چې موسی له بدا شریعت کله چې بل پیغمبر راشي نو بلشه احکام باور کوم نو دیو جن د نه سمانا بعد کوي الانتهاء دا حکم انتهاء ته رسول وخت ورسې لکه برستن وا او تر بیساج پوری وا سرځه پوری وا چې وخت ختم شون برستن ختم شو پکه وو تر ګرمای پوری چې ګرمي ختم شو نو پکه ختم شو دیو جن د نه سمانا دا انتهاء داږي نسخہ الہ مسلم دا او غیر مسلم دا یو حکم خدای لري کی نو دا خدای بل حکم راولی او کنه راولی نو مو وی راولی نسخہ کله د کل کای کله د جز کای یعنی نسخہ د کل دا معنی چې دا حکم قطعاً پورته شو نو کوم خلک چې وای نسخہ نشه نو دا غي مطلب دا دی چې قطعاً نه پورته کیږي حکم بالکل قطعاً نمون آدم دا حکم یو جز یو حصہ من آدم شی دانت کل من آدم شی مثال دے لکا بیت المقدس سمخ کول بیت المقدس سمخ کول وو نو اللہ منسوخ کر نو مخ کولی منسوخ کر دا اگا بوقی تعظیمی ندے منسوخ کرے چی دا بیت المقدس تعظیم مخوی نو دیتا وی جز دا حکم دانه چې کور حکم من ادم شه نه را جس پا یو جس پاتې دی نه صدا مان دا رنګې ابتدا کې حکم چې یو مسلمان به ټوکا فالآن خفف الله عنكم علما ان فيكم ضعفا الله حکم راولېګه چې اوس یو تن دو تن سره جنګي هغه حکم چې فرض نو فرضیت منعلم شو اغه نفسیت اوسم پاتې ده څه بعد که یو تن شلو سره جنګيږي نو بهتر دي هغه فرضیت منعلم شو دا نه دي بالکل حکم منعلم شو دی نو قران کې نه سره اغلی دا د جز قران کې نه سره اغلی دا د فرضیت دا عظمت دانه چې کولم راغله ده بعضی خلک نسخه ازالی دي صفت ته وایي یو صفت لری شو نو دا منسوخ شو دیو جن متقدمین مذهب دا چې صفت لری شي نو منسوخ شو نو دا غي پنيزې بشمار آیتونه منسوخ دي یعنی دا غي صفت لر شي له معنا حکم بالکل نه لری شي ا متقدمین وایي پنځلس شي شاول اللہ سے بوائی تینا پنزدی پاچی دی منگوائی یون دے پاچی منسوخ منسوخ نیشتے منسوخ کلی نیشتے کہ بالکل حکم بالکل ختم شی ہاں یو صفات منسوخ شو او دے گر مثالنا میں انشاءاللہ دے ذکر کوم چه کل از قد اکثر الناس فی المنسوخ من عددین سیتی ذکر کئی خلقو پا منسوخ کے دیش منو دے ذکریو واکثر فیها عین لیستن حسیرو او زیاد آیتونی ذکر کری سیوتی پا جلالین کی ذکر کری دی پا آیت السیف سراب میتن ویشون آیتن منسوخن شپک شلی آیتون منسوخ شیوی دی او بیدا آیت السیف رستای سر ان بیعیسا منسوخ کری دا نسمانا منسوخ من عدم ندتا ہوئی یعنی او صفت لر کری دی فرضیت لر کری دی قلیت لر کری دی دانا چی بلکل حکم من عدم شری دی دیو جنا د قران د فهم د پاره د نسخه معنا چې کله راځي نو زبون دلته کې د صفات منالم شي او خپل صحیح امام راضي په دې باندې قائل دي چې معنا دا څه وکړ چې آیات نسخه نه بچي دا به سره راځي ان شاء الله زو پازای کې دا څه معنا کوم چې د خلکو په ذهن کې دا راځي چې آیات بالکل معطل شي منسوخ شي دا معنا به نه کیږي دا نه چې شپاک چلی آیتونه منسوخ شو نور آیتونه منسوخ شو اصلا بارا دا مشرکین کی شو اصلا بارا دا علی کتاب کی شو اصلا بارا کسی شو اصلا بارا که رو قرآن نیشتے زاری خلقو دا منسوخ او دارنگی دا شان نزول فرق نا لکره ادا دوارا مسئلے اهمی دی منسوخ سمن ازالا دا حکم فرضیت لرکول انفل پری خودل منسوخ سمن کلی لرکول جزی پری خودل دانه چې بالکل منعدم شاید ختم شو
دیم شان نزول دا یو مشکل مسئلہ دا شان نزول کے خلق غلط مانا کئی دا آیت وی فلانی بارہ کے راضی شعر ہے یعنی صاحب بارہ کے نہ دے منگو آئیو دا غلط مانا دا مفسرین کی وی اون ذلت فی قضا دے سمانا اون ذلت مانے سب دقت دا مفسرین مطلب دارے کہ کل آغا ذکر کئی اون ذلت فی قضا دا آیات پا دے بارہ کے نادر شعر ہے مطلب دا آیات پا دے مصداق دے لکتو آئے کہ قرآن کے اللہ دا منافق مثال پیش کرے دے اور داغی مثال تھے یعنی آیت ستا بارہ کے دے لیکن آیت لدی صفات و رد کئی نو دا صفات چی چاہ کی نو دا آیت پا غصانی کی دا ان ذلت مانا سرے دا آیات مصداق لکہ حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی ترمذی کی حدیث تھے کہ مشرکین تپوس کرو کہ روح ستا ہوئی دارن کی بخاری کی حدیث راضی عبداللہ بن مسعود کہ نبی علیہ السلام سے رضی اللہ عنہ فصل کے نو یہود را شو نو آگئی تپوس کی کہ روح ستا ہوئی فنزلت یسألون کان الروح اور غمت کے روایت کے راضی مشرکین تپوس کرو کہ روح ستا ہوئی فنزلت یسألون کان الروح اس اعتراض کے دارا دی کہ یو دل آیت مکہ کے نازل شو نو دین دل بیپ مدینہ کے نازل شو نو دین دل نزول نسا پیدا نو بعض مفسرین زان خاص کرے کہ یو دو دل نزول کی دی نو گوی داو غلطا مانا دا کہ پیغمبر بندی آیت را غلیو او پیغمبر تا یادو نو دا دین دل زکر نازلی کہ یاد ورسنو فسنو کرتا فلات انسا دا مانا کہ پیغمبر قرآن رکھو نا نا دا مانا ندا منگوائیو مشکینو تپوس کرو کہ روح ستا ہوئی فانو زیلت یس علون کرنی روح نو صادق شد آگئی پا جواب دا آیات چیز آیات ہوتا ہوا ہے یہود تپوس ہوکا کہ روح ستا ہوئی فانو زیلت یس علون کرنی روح پس صادق شد پا دا آگئی پا جواب دا آیات نو زیلت مانے صدقت ہو دانا چیز بارانا نازل شد دے باندے دیر اشکال دیر آیاتو ندی چیز آگئی اشکال دفع کی یہود آئی کوئی نزلت فی قضا دا آیت پلانی دے کے نازل شہرے بل رہے کوئی نزلت فی قضا نا دے مانا باندے خلق نپوئی گی مانا دا حدیث دادا چہ تپوس خوکب مشرکینو دنو روح نفا نزلت قضا دا آیت تا غیب پا جواب صادق شا دا رہیں گے اہل کتاب تپوس خوکب فنزلت فی قضا نا دا غیب پا جواب کے دا آیت نازل شا جو نزلت مانا صدقت تے اس آگا اشکالات چیو نو آگا ٹول ختم شو داویں گے دو سورتون تقسیم مامک کی کرو کشپگ اتیا سورتون دمکیری او دمکیری سورتون تفصیل ما بیان کرو کیا آگے کی اصول دی ایمان دی او مدنی سورتون کے احکام دی زما اصول ختم شو سباب انشاءاللہ العزیز زد قرآن پا قائدو لون بیان کوم چیز قرآن دا فهم دا لفظ قاعده صدا چیز تا یو آیاتو لده دا غیر مانا حقلی نو پا کمی قاعده باقلی او قرآن کسا طریقی دی مختصر مختصر با انشاءاللہ سبا و آمواتر دا آمان گران اولی دون کو دیکی سٹو پارا پتا یا ساتے حیوب خان موزیک سنٹر کباڑی بازار الپیاز مارکیٹ پیخور خان دکان نمبر آتم دی دکان کے بتاستا شیخ القرآن مولانا محمد طاہر صاحب پاواز کے مکمل قرآن ترجمہ ملاوے گی سن 82 اور 83 اصول القرآن ام منٹے پڑی دی مسرشتا تدی ناراو مسر نور تقریر نو السلام و ساز او دا شیخ القرآن پاواز تا دے تاسوی پختنہ کولے شے پتہ مئی روی دا قصخان بازار شاہ تا کباڑی بازار الپیاز مارکیٹ پیخور خار دکان نمبر اتم ایوب خان میوزک سنٹر شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم القرآن دفعان دفارا ممک کے سمبادی قائدے اصول بیان کرو چراتن کے تفسیر زمان پا اصول بئی اول سلور سیزونا زکول پکار دی قرآن تعریف اسماء حکمت نزول او تقسیم زدہ دویم کہ قرآن دے سیرت کئی داغے پمانا دان پویل غواری جاگا شرک دے دے شرک قسمنا من بیان کرو اعتقادی و فعلی
اور دے اعتقادی تقسیم منہ کو سلور قسمتا فی العلم فی تصرف فی دعا فی عبادت دان کی مشرقین اغا خلق کے خدا پر صفات کے مخلوق شریک کرو نغ سلور ڈلے وے یو چد خدا صفتون کے نیکان بنیان شریک کرو چدئی پار سے پوئے گی دے تو مشرقین بے لباس صالحین دویم اغا مشرقین چاہی د خدای په صفت کې جنات شریک کړو چې جنات پاس پو دي مشرکین بل جن دریم هغه خلق چې ستورو له تصرف ویلو او د نور په مای د ستور عبادت پہ کو مشرکین بل کواکب سلورم هغه خلق چې ارواح مجرده او فرشته د خدای صفات کې شریک کړې مشرکین بل ملائکه دانګي قران کې خطاب کوي رد کوي نو سلور فرقو سره کوي یو مشرکین دیم یہود دیم نصارا اصرور منافقین اداغی من تقسیم کو اداغی من صفات بیان کو اداغی اصول داریں گے قرآن کے دو فرقے راجی یو منکر چاغت کافر وئی ادیم مومن مسلم دوار سرا داغ مناسب کلام کئی منکر بان رد کئی داغا عقیدہ باطلئی اداغا عمل فاصلئی اب مومن تو ترغیب اور کئی تو حکم نہ من لو اور ترقائے دائیں گے اس بات طریقے تو قرآن تو سرور طریقے سر قرآن قل مدعا ثابت دلیل عقلی نقلی وحی او حل دا عقلی من قسم نہ ذکر کر دائیں گے نقلی انفرادی اجماعی او دو وحی او دا حل تقسیم گو کل کے مسئلہ بیان سے مدلل سی نہ تو قرآن قاعدہ دادا چه دوار فرقو تا داغی مناسب حکم ہو رئی لکه جج چه دو فرقی اولاری او کلا مقدمه انجام تورسی نو جج بیا دوار تا حکم ہو رئی دو چا چه دلیل قوی شهادت مضبوطی نو غیت برات او چه دو چا دلیل نی نو غیت صدا دارنگی دو قرآن قیده دا منکر تا سلور حیثیتون ہو رئی چې سړی انکار کوي هغه تسلور حیثیتونه اول رټنه الزجر چې منشه دې خبرې نه دویم تخفیف دنیوي د دنیا تکلیف عذاب به در باندې نازل کړم دویم تخفیف اخروی د آخر سزا به در کړم او څلورم ختم القلب زړه به بند کړم لار د هدایت ورته بند شي دانګي مؤمن ته دا به صفات قرآن اوري یو ترغیب شوق ورکوي دویم د دنیا خوشحالی درین دا آخرت خوشحالی سرورم ربط القلب رول اکلکی او مصائب تکلیفات پر دے بارے کی معمولی گڑی دارنگی دا مومن لا شجاعت پر دے مصور اور کئی چکلک شا تسلی اور کئی چی پر دے بارے کی غم در تکلیف را جی مذاق ریک دا دارنگی دا مسئلے وضاحت کئی کسی دا انبیاء علیہ السلام ذکر کئی چوگو را اغی ربیہ کلام سور پر نرمائی کرے دے اور سور اکلکو مسائب سنگ برداشت کری اور انجام داغی سور فیصل شئے ہو دانگے اغید پر مرگرو مرگرتیانو اپنے خودے اگرچہ کفار پر زور لگو لے ہو دانگے داغی خطاب محط پر نرمائی ہو داغی مسئلہ اول دا توحید وا اور دا اہم مسئلہ وا اور دا انبیاء علیہ السلام سر جگڑے پدے توحید کے وئے منگ داغے پنزوس قسمہ بیان کرو چکرک کسی ذکر کی امثال ذکر کئی مسئلہ واضح کئی ذکر کی مثال ذکر نکے نو عرب و اجاز کی مثال لے کل فرس بلال جان ورناقت بلازمان لکا اسوی اواغی ورطنی او خوی محار ورطنی نو مثال قرآن ذکر کئی چیز مسئلہ دن کے کینی دارنگی دا مسئلہ وضاحت کئی امور مصلحہ و مصلحہ و صدا دانگی وضاحت کئی پیر خال الہی سرا اور دارے کسمون امی بیان کرد اس من دا قرآن دا فام قائدے بیانو چھے دا قرآن الفاظ پا کمی طریقی دی اور کمی طریقے سر بسرے کلام کئی قرآن کے سو اصول دی دا فام دا الفاظو یو حقیقت و مجاز دا حقیقت و مجاز دا مانا چه کلا مانا لب و ذکر شی پا اخفر مانے باندے او کلا مجاز جیم و زی تیرے دلو تا وئی
د خپل حقیقت نه تیر شي او په مناسب د معنی سره کلام کوي. څه مناسبت وي نو د هغې مناسبت سره قرآن کلام کوي. دې ته وایي مجاز. مجاز او حقیقت، حقیقت په خپل معنی سره ذکر شي او خپل معنا مراد کی، او کله کله معنا خپل پیږي بلا معنا واخلي. قرآن کې د دې زیاد ذکر وکوم، په دې فن کې اول تفسیر کې ذکر کړو نو ابو عبیدا مامر بن سنا ذکر کړو، داغه کتاب نوم نه مجاز القرآن. اسمائی پاره رد کړل چې قرآن کې مجاز نشته. پاغه مجلس د بادشاہ کې ما ابو ما او بیدا اسمائی باندې یو څو سیزونه پیش کړ، او اسمائی په دې قائل کړ چې کلام د عربو کې مجاز شته، ادا فصیح دی. دې ته یعنی خپل معنی نه تیرېدل، خپل معنی پریږدي ایو مناسب معنی واخلي. بیا وروسته مجاز القرآن باندې ګڼو خلکو تفاسیر ذکر کړی دي. مجاز اصول کی دی نو دا پینزی دی، کل اسماو کے مجاز کی، کل پا افعالو کیو جی، کل پا حروف کیو کی، کل پا زمانے کیور کی. مثال دے لکا انی ارانی آسر و خمران، زمینم چیزن چورم شراب، نو شراب وغنو پیدبار دمائی اول سر خمران دی. انی آسر عنبن فتکونو خمران. دارنگی قرآن کے مجاز کل ذکر کئی، یو مجاز پدی ذکر کی، جمازی ذکر کی مراد تنا مضارع و آخری، مضارع ذکر کی مراد تنا ماضی و آخری. و اس قال اللہ یا عیسی ابن مریم، نو قال خو ماضی دے فمانا دے یقول دے خدا ولی لکه سنگ چې ماضی تیر شوی مانا یقینی وی اشوی وی، نو دارنگی دا سوگن چی لکه دا واقع شوی دا. مجاز یعنی ماضی ذکر کی مانا مضارع تی اخری، ماضی ذکر کئی لیتا حق و قلقو ہے. دارنگی کلا کلا انشاء ذکر کی امراتن خبری لکا الحمدللہ، خبر ذکر کی امراتن انشاء و اخری الحمدللہ، دا مانا نا چی حمدون اخری لیو یہ نزنوام مانا دے احمد اللہ. وہ خبر ذکر کی استمرار لا. دارنگی کلا مفرد ذکر کی تسنیت نواخلی، تسنیت ذکر کی جمعت نواخلی. کلا مثال ذکر کی تشبیہت نواخلی. قرآن کے مجاز اصول پنزلی، او بعض خلقو پدے مستقل باب کتاب بکلے لے لکا ملک العلماء دی کتاب نندے مجاز القرآن، دارنگی دی ابن قیمی کتاب دی مجاز القرآن، او غی سلیج قسم خیل دی مجاز کہ قرآن کے معنی حقیقی نه مراد مجازن مراد دا. دارنگی اقترب للناس حسابهم، او ماضی دا پخوانی دیشو ننزدی بشی، مزارع معنی مراد دا. دا گن دای ندی کله کله چې زه په ترجمه راځم نو زما مجازي معنا کوم، هغه حقیقي معنا به پرېږدم، د کلته مجاز مراد دی. ایک طرف الناس حساب هم دې به شکل پتا وخت حساب، نو ایک طرف هم ماضی ده. دا ونګي او اذ قال الله يا عيسى ابن مريم، دا ونګي او لفظ خپل معنا پریږي او لازمی معنا دغه واخلي. لکه سړي ته بد دعا کې خیره کې نو دا خیرو انجام سی دا غه حلاکتا، نو کلا کلا لفظ حلاکت پزا جا بددعا راڑی دے خیرے لکا قتل الخر راسو، اس مانال تا دانا چی قتل بچی، یعنی حلاکت بی انجام بدا غی دے تبایی، دا خدای طرف نا پا غی الزام دے. باج خلق پدے قیدہ نی پوئی گی نو کچراغا حقیقی مانا کئی نو مانا فاصلہ کر. ایک طرف الناس پخوانی دیشو دا غلط معنا ته کې قامت کله په خواني دي شو و انو کدا وای چې دا ماضی څه غلا جواب دار چې دا غره دلته کې معنا مجازي ده. سړیا ماضی ذکر کړی دا لتحقق الوقوع، لکه ابن عقیل په شرح دال کې ذکر کړي چې کله کله ماضی لتحقق الوقوع راځي. دارنګ الفاظ په
بدلی گی مانا بد بدلوم نظبوام کے دلتے کی مجاز دے آزاد قرآن یو سناط تھے بعض خرق پدے نہیں پوئے گی کل کل مانا حقیقی واسطے سی کل کل د لفظ نہ مانا روغیو واسطے سی اکل د لفظ نہ مانا شری واسطے سی لکربا سورت بقرہ کے دل کئی یم حق اللہ الربا و یرب الصدقات محوکی اللہ مال سود ربا نہ مراد مانا شریدا اکل کلب دا ربا ذکر سی مانا لغوی وما آتے تم ربا لیربو فی اموال الناس آغا چا سزیعتے اور کوئی خلق را چا دا خلق را واخلم نداخرات نمن ذریعی نی ربا نہ مانا زیعتی وآوین وآخما الى رب وطن زائی ورکڑو من مریم و عیسیٰ تا پاگڑی رائے باندے نرے بے ووپ مانا دا زیادت تے کل دا مانا شریع شی کل مانا لغوی شی قرآن کے دالت راغلے داریں گے قرآن کے کلمانا حقیقی واسطے سی کلمانا شری یود قرآن دسولنا الحقیقت والمجاز اور پدے فن کے ابن قیم کتاب دیر بہتر دے الفوائد المشوقت الى علوم القرآن ورغن رسالہ دا وفا نوع اس مصر نحام شاہ شویدہ اور پاگے کے اغاق سام خیلی دی داریں گے پدے فن کے درکشی کتاب دے البرحان کی علوم القرآن اغم خرے دا کتابوں نے اس پیدا کی گی پخوانا پیدا کی گا اس عام پیدا کی گی کہ اس سڑے زان کوئی دا قرآن پخوان ادا غب الفاظ نو یو دا عید ابن عبد السلام کتاب دے وڑی کی کتاب دے الحقیقت والمجاز دارنگی دا ابن قیم کتاب دے الفوائد المشوقت والعلوم القرآن دارنگی زرکشی کتاب دے سلور جلدے کے البرحان کی علوم القرآن جو حوفیم دے دے ابن مرجان ہم دے دنور خرکم دی خدا مشہور کتابوں دی عام پیدا کی وہ دے خل تفاسیر کے چھ سڑے سو چکی نوغا پا فرق ہوئی چھ دا لفظ مانا کی کدا و دا مانا مجاز کیا بیا دا مجاز سلیر اس قسم رے چھ دا کم مجاز دل تکے نو چھ دا فن دے سڑی پوئی نوغا ترجمہ کی نغلطی گی دویم دا قرآن دا فان دا پارا الاجاز والاختصار قرآن کریم کلا کلا یوزائے کے اختصار کی لنڈ کی کلام کلام لنڈ کی اور میز کے آگے ڈیرے معنی موجودی اپدی جاس کے باب دا حذف لے حذف غرزول حذف غرزول تو وہی یعنی کلام پٹ ہوتے حذف دے قسم دے یو حذف دا فاعل دے یو حضر د مفول دے حضر د اسمیالے دے حضر د ظرف دے حضر د مبتدا دے حضر د خبر دے حضر د مضاف دے نو کلے چی پدے فن سڑے نہیں پوا نو آگا دغ سے مانا ہوگی قرآن کے حضر د مضاف کئی وس علی قاریا تھا اس کے سڑے دا مانا ہوگی کہ لکھلی نہ تھا پوچھ کر کرے وہ خبر ہی نہیں کہی دل دے کہ حضرت مضاف دے وسأل اہل القریہ اس من کے پختو کے معنی کو صحیح دا وسأل القریہ تنم معنی دا کو تپوس ہو کد اگر کری والا ہونا دا صحیح معنی شو اگر حضرت چلے گا مارا اوک کم دل چے کل کل ترجمہ کم نزبا قبل ترجمہ کیا اگر حضرت را اوک کم اور دا حضرت معنی با اوک کم نو کل کل ذکر کم چے دل دے کہ حضرت ہو اور حذف مارا وقت اکل اکل از اشارہ نکم زم زم مکی ویلو داریں گے حذف دا فعال دیر دے ابن جنی لکری دی کہ قرآن کے زرد آئے حذف فعال دے دا پنزم صدی امام دے ابن جنی دا اغر کتاب من دے الخصائص نور المخصص اغر چکل درس کو نو شیخ ابو علی الفارسی دریس ہوا ہویا کی وفات تے اگر پلا رہے تو اگر گی اور تکے خود ابن جنی درس کو طالبان تے نچا پی رو نو ابو علی الفارسی ہوئے کہ انگور دو وقت نمک سے پاکش ہوئی یعنی قابل دے خویلے میں کچھا دے ابن جنی وارد کہ ابو علی الفارسی مشہور نہ ہی پلا رہے تیرے دا ادا خبر ہے اکرا ابن جنی درس تے خود اور سلویخ کالا دا ابو علی الفارسی شاگردی ہو چاہ دیا سلو سال داغا درس کے ناس کو دب ملائے نہ بعد
دا ابو علی الفارسی کتاب دے پناہ ہوگی الایزا بل اتک ملا دا غی شر از دیس جل دکے پناہ ہوگی دا خود منگل کل کمن غوٹا منتی وا یزا پساری کافیاو الفیاو دا دا کل کمن غوٹا دا دا غنا ہونا دا دا واضح اسو قیدی دی دا سی کتابون دی دنا ہوئے جا غی شل جل دکے دیس جل دکے پنزیش جل دکے لکما دا ابو علی الفارسی المتوفا 370 داوی کتاب دے داویں گے سیدی کتاب دے ہم العوامی داری شرح لکھ لے جم الجوامی سیدی وی ما دا سل کتاب دا مختصر کرے دے دا جمع کرے دے سل کتاب دے ناوی مارا جمع کرے دے پدے فن کے دا قرآن تفسیر زیاد خدمت نحاتو کرے دے او غید قرآن مشکلات حل کرے دے الفاظ یو دی مطلب او معنا کو ما مکه تیر کړو چې دا قران د صورت مطلب سره او خپل قران کې واضح دی یو دا قران د لفظ وضاحت دا خو جلالین شو دا کسان یا بدوی شو دا خو دا غي یو نمونه ده لکه زمیدار ته وای ما تا غنم راکا او ای ښا اته ته وای ستا غنمو سم مطلب دی نو هغه ته یو غنمو خی دا یو ناقص فن دے دا خودی دے پارو سادانو خیل رے چتا چل دکو نو اس نا خواب گورا مخی رمبی دی واغس نو اس گوڑ کوا نو دے رمبی واغلی وغیتا گوری نو گوڑ لدی رمبی گوری دا فنون اصل کے آلات تی یعنی ناو دے دکرا نو اس کی تابنو گورا او پائی کے مارت حاصل کا نو دا ابن جنی المخصص دا انگی داغی کتابونه دی کافیت کی روزائی کی پغا حواله را دی او داغو استاد ابو علی الفارسی داغی دی کتاب نمی الایزا شر الایزا دی جنی دی کل رضی اللہ علیہ دا انگی اتکمیلا نورم دی دی فن کے دا انگی دا قرآن دا قیده دا چه کل او لفظ ذکر کی نو دا دی لفظ مصداق تا کتیشی دی مصداق اصده نو دے پیو دائی که یو مانا که بل دائی که بلا مانا که دے توئی اشتراک فی اللفظ لا فی المانا یعنی دا مشترک دی پا لفظ کے مانا کی دی مشترک مانا دے چی مصداق پی یو آخلن یو مانا دا اچھا مصداق پی بلو تے تنیو قوت کر لگیس تے اوٹا گولی با دیدنے پاسم تا کل چیو دائی که مسامل کن یو مانا او کل چی دا لفظ پا بل چابان صادق کے نو بلا مانا لکا منوائیو چه جا البرد او جا ازیدن کل چه دا جا فائل زید کے نمانہ دا شو جا ازیدن زید را گئے سنگر آ گئے پیدا سکے خدا بلے دا سکے خدا لارائی کے سور چھتے پی خورنا دلتر آ گئے دیتا ہوئی جا ازیدن انتقال دیو مکان نبل مکان تا ہوگا کل چه دا جا اجسام تنو متوجہ کے غیر اجسام سے متوجہ کے نو اس دا جا مانا کارا کول شو لکا جا البرد اس دے سمانا کارا شو جمع دانا دی جمع راتا ملکن کش پا اکرا بے مردان کش پا اکرا بے لکرا ہو شو اس دا جا مانا کارا کول شو اس دے قائدے سرا اگا اعتراض چی قرآن کی راضی و جا عربو کا دا غیر سمانا اللہ بسر گن شنیتا اس آغا مانا چی کم دے چی راب چی رب نو آغا غلط مانا ہوا ذکر دے کہ انتقال دے اوزائی نبل رہتا را دی اور اللہ انتقال نہ دے وجی ایوم ازن بے جہنم کارب کریشی پدارس کی جہنم دانا چی جہنم با قدر دے اوزائی نراو نبل رہتا را دی کل چی پدے قائدہ نیپ ہوا چی بھائی دے فیل چلے فیل پا حقیقت چی غیرے او دا حرف او د دو متعلقات چې دي دا د پړي وایې په کوم طرف ته بوځي نو پړې راځه دا رنګه کې کدا پھر متوجه جسم ته کې نو معنا انتقال بن مکان الى مکان او کدا پھر متوجه غیر جسم ته کې نو معنا ظهور جا ربک کارب شرب دا رنګه قران کې لفظ دنون زیر نظرا نظرہ قرآن کے پمانا دا قتل راجی اپمانا دا وقت پر کھولو
قرآن کے دوارا ذکر دے فناظرت الی ربہا گوری با دا نفس اللہ تعالی او کل کل پمانا دے انتظار راضی قال انظرونا نقتبس من نورکم صورت حدیث کرا دی منافقان بوائی مومنان تلغنی سارخی منتا کنا لکم ان پختو کیوئی لغنی راتا ہو گورا نو گورا سمان دازن چو گورا راتا دا سر یعنی وقت راتا دا لفظ کلپ مانا دا انتظار راضی ہے کلپ مانا دا کتو راضی اور کلچ دا فائل دے اجسام بندیانو گر دے ایو نظر دا اللہ دے نو نظر دا اللہ سمانا کوئی در اللہ کوئی کی ذکر قتل دو قسم دی یو قتل پستر گو دی نو دا بندیان کئی فنادرت نرار دی ایو قتل دا اللہ دی نو اگر پستر گو دی عصا ربکم ان یهلک عدوکم زر دے چی اللہ ستاسو دشمن تباہ کی فینظر کیف تعملون نو اللہ بے گوری چی تاسو کوئی نو آغا قتل دستر گو نجی آغا قتل چی کل نادرتن نسبت اللہ دوشو نو مانا دستر گو قتل نجی گیا دارنگی ان اللہ مستقلفکم فینظر کیف تعملون حدیث کی راجی لفظ یو کچھ یو تزم توجہ کو یو مانا شاہ ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون ان اللہ یستخلفکم فی آپ انظر کیف تعملون ابو داود کی راجی نو نظر دا بندیان و پستر گو دے اور نظر دا اللہ پستر گو ندے داریں گے الفاظ کلم متفق بھی او معنی مختلفی پید بار دا موازے ہو سرا لکا قرآن کے راضی انا شجرتن تنبتو فی اصل الجحیم دا جہنمیان و قرآن کے غن را چی جہنم کے بٹو کی گی او چی پدی قائدی نہیں کوئا نوگا اعتراض کی چانکا جہنم خواہ شیخ ہو دائی او قرآن وی پا جہنم کے غن را کی گی دا پا قیدہ دادا وقت تکون الفاظ متفقتا و مختلفت الدلالا قیدہ دا کل الفاظ یوی لیکن پید بار دا محتن سرم دا غیر مانا مختلف دا جہنم اور شیس ہو دائی دائنگی دا دوزخ اور شیس ہو دائی خو کل دا دوزخ دا لعاب و نبا یوو نجوری شی دا ترقوالی نا سنکی اور تریف دے شدور کئی نمانا دا آیت دادا تنبتو فی اصل جہیم جوڑی گی دا اونا محنت دوزخ کے اونا بدا اور جوڑی شی اور جہنم می بدا غیر چک ہوئی جدا آخر تالو بس ہو گئی مانے دارا تنبتو جوڑ بشی اونا اوہ ٹوکی گی یعنی جوڑ بشی پا محنت جہنم کے دا اور در آب نبا جوڑی گی اور دوزخی با پی چک لگئی دے بچے گئی سزی مانے دارا دانا چه دا جوڑی دل کل کل قرآن فیل ذکر کی نو دا فیل دی یو فائل وی او دا بل فائل فیل ذکر وی دیتا حضف ہونگوائی او دیتا منگا تعلق دا فیل بی احد امام ہونگوائی نو حات دی مثال ذکر کی علفت حات ابنن وما ان باردن علفت حات ابنن واخمی ورکر اوخیتا واندار بس وما ان باردن دا ما ان باردن دا علف توا مفول نده ذکا مانا بایداشی چه واقمی ورکر او خیتا دا بوسو او واقمی ورکر دا ابو یخو نو ابو ابو یخو خواق ندی دا ذکا بلای پختوخ نده چه چای نخرم چای خود اسکولو شهره نو خودل اسکولو که فرق ده بعضی خلق پده قیده نکویگی دا ما انباردن مفول دا فعل محذوفہ دے علقتها تبنن واسقیتها ما انباردن مانا دا واخم ورکر اوخیتا دا بوسو اومی سکول پی اخی اوکو نو ما انباردن مفول دا فعل محذوفہ دے قرآن کے اندارہ دی زبا کلا کلا تصریحکم چی ما فعل راوکم او کلا کلا زبا تصریحنکم زبا گرندے تیر شم پدے منزل چه دلتا که دا مفکول ده ده فعل محذوفا نو زبا فعل محذوفا را افتم نو زبا قول مانا سیکم
لکه سورت یونس یو لسم سپاره آتیا ویا وګورئ حضرت نوح تقریر کوي ان کان کبر علیکم مقامی و تذکری بیات اللہ قال اللہ توکلت کتا زبان دی ګران لګی زما درې دل اپن کو ور کو زما تا ذل را پایتو ذ اللہ نو پالا باندې ځان سپارم ما په خلا ځان سپارل لري پرواستا سنو کو پاج میو امرکم و شرکاکم نو تاسو یو شی جرګو کوي زما د قطر ټول متفق شي چې نو به مرګ نه پیږي و شرکاکم دا مفول د اجماعونه دي دا مفول د فعل مجرور کوي فاجمعوا امرکم و شرکاکم یو کوي خپل رائے زما د مرګ ارا مدد کوي مددګاران و دو شرکاکم دي ارا مدد کوي خپل مددګاران اوس کلام کې خیر سوال راغی جرګاو کوي جنو وجنو او خپل مددګاران ته ارا مدد شي موږ نو وجنو کلام کې حسن راغی معنی هم صحیح شو زبا کله چې پدای ځای راشم زبا باز آئے کی اوام چیز دماغ خیلی مصفر آخت کم اکل با زم ترجمه دا پختو کم نو بیا بزتا پوز کم چیز ترجمه میں اولی داشت ہوکا ما ترجمه اوکرا یو کئی پل رائے اور رحمدت کئی پل مددگاران علمو کوئی پما باندی نو زبا بیتا زم تا پوز کم چیز رحمدت کئی ملکم دانا راوخت کم نو زبا ہم چیز مفول دا فیلی محنفا او حضر قرآن کے دیر لے نو زبا اگر آفتم دارنگی پدی بارا کے زیاد اشکالات چکا یو دو ختمی کی حسن پا دی دارنگی کلام کے تختیر تختی وی پری کول ہوتا توٹی کول ہوتا کل کلا زبا تختی ہوکم تختی دامانا کلام با زبا آیت باندروانی نو زبا توٹی کم اولا معنی با حکم نو بدرے کم نو بیا په دې معنی با زه کلام وکم مثال ته ته لکه دې مسی پارا او سال ته کې چې کله زه ان شاء الله راشم نو زه ته ته معنا وکم آیت 2 سوا 4 ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ګمان کوی چې دنه بشي جنت ته وَلَمَّا يَأْتِكُم مَّثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ أَوْ چَرَّ خَامِخَارَ بَنِي تَاسْتَ حَالَتْ طُخَانُ طُخَانُ باندې کوم تکلیفونه راغلي هغه وتا سره نسی مَسَّتْ هُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ رَسِيدِلُوا دَيْتَا تکلیفونه تا نه باستا کورلو شو اذرا لا زخپې ماچي خلق ولا تاوان ور کړو دمال او داویږي خلق ولا تکلیف ورکڑے او پکانے مشتی بو سوائی تنگستائی تا مستق و من باسا و ذرا رسیدلیو دیتا توانویو تکلیفونا و ذلزلو اجرکی دلیو پغمونو کے او تاسی پریشان شو حتی یقول الرسول والذین آمنو ماو متا نصر اللہ تردی پوری چه پیغمبر بوی مومنانو قلب ایدہ اللہ امداد دا آیات ندام آدم اشوار چې دا غمونه مصیبتونه راغلي نو انبیاء علیهم السلام عمره تشویش شو وزلزلوا حتی یقول الرسول دای جره کې دیلو غمونه کې تر دې حدا پورې چې پیغمبر به وي چې الله ستا امداد وکړي دا آیات نه دا مالا معلومیږي سورته احزاب کې دوه یو ګورې آیت دویشتم دویشتم سپارا ولما را المومنون الاحزاب هر کلا چولی دو مومنانو دلی دو کافر لرا قالو دوی مومنانو آزا ما وعدن اللہ و رسولو داغ مقام دے چا اللہ و رسول منصر لوز کرے ہو چا مصیبتو نبرا جی طور عرب دو سیل میں ایک متفق راغلی او علی کتاب مورتر شیو او ټول عرب دا فیصله کړو چې دا لک کسان دي مدینه کې ژوندۍ بینه پری دي هغه جنگي احزاب ته ورته وي جنگي خندق مدینه چار چا پیره خیمه وای چې ټول قبایل را رسیدل
او دا قسم خوڑلے او ٹولو جوندی بہن پریدو ختم ہو گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث کے راوی صحابہ را جمع کرو وے صبر کرو میدان تو منگ لگ کسان او کورن کی پاتکی نو راہی جی را باندھے نسو کو سلمان رضی اللہ تعالیٰ نو دا فارس سے سڑے ہو کیا وہ تقریباً او یا کال ہو چیمان راڑو او یا کال کفر کی تیر سنی او یا کال بے اسلام کی تیر سنی اغور تے حضرت جمع فارس کی چیز دشمن برا گئے منگ با کمزوری ہو لگ بو نمونگ با دکلی نے چاہ جاتے را خندق کنسکا کندق مگر زمانہ خود توری وا توپا کونا نو دشمن پا کند با توپ والا نشو نمونگ با دکند دے پاو دیو نو چی دشمن با کند تا کل شا خود با نمگو لسر ہو نو زمان رائے دار چی کند با اوکو نو چار چا پیرا نو حضرت پا خاص را صحابہ آرام چو مدینہ لوگوں نے کلو اوکتے او چار چا پیرا کند او کنستا او سڑی متعین شو چل کا تب ادلے اڈاڑے تب آگا دے اڈاڑے پورے عزیزوں کو کتا کھلی گئے راکی نہ کپڑے والے ہوئے میاش آگئی نتل ویزر رہی بہو کی سگی شی اخیر با منگا پری دی او بیا اللہ طوفان راہ سے دو او کیمی والو لطار کے اٹھوڑ پہ بات تو خسے دا دائے او سخم قم دین و سخم قشر دے چی دشمن سڑی تا پکور کی نی ولما المؤمنون الاحزاب چلا کلا چوری مومنانو ڈل کافر لرا قالو هذا ما وعدنا الله ورسوله نو دی دا وقت دی چې موږ سره الله لوس کړو پیغمبر چې امتحان برا دی وما زادهم الا ایمانا وتسلیما ازیات نک دی مصیبت مومنانو لرا مگر بیا چې ایمان په الله وکړه چې دا لاک خدایات نه دا ثابت شو چې دې امت مسلمانان چې کله پاغي تکلیف راغی نو غي ډیر کړ شو او دا سورۃ بقرہ دا آیت نه دا معلومیږي چې په خوانو انبیاء چې باندې کله مصیبت راغی نو غي وجه کې نو فضیلت ته امت په پیغمبر راغی ادا کو چا مذہب نه دي چې ګین دا امت ډیر به تر چې انبیاء باندې پورې دي آیت نه خدا معلومیږي ځکه په دې امت چې مصیبت راغی نو دې کړ شو اپا خانو ام بیاو بانی چراغلو نو غیر رکی دلیو نو دا خو فاسده مانا دا او زدی را که تختیق ام تختیق وی تکری کول کلام تکری کول مانا او دادا دا صورت بقره دا آیت مانا کم مطلب داده دا صورت مانا دانه دا او مانا کم صورت بقره ام حسبتم ان تدخلوا الجنه گمان کوئی چې دنه باندې جنتا را باندې شي تاسو باندې حالت په خوانو رسیدلو په خوانو تا الباسا تاوانونا وذرا مصیبتنا وذللو رکیدلو قدم شکلا حتا یقول الرسول لهم تسلیتان حتا چې پیغمبر باغې ته تسلی ورکول چې مخه وچیږي حتا یقول الرسول تطیر دا بل کلام دی اگر تا نا لرگی دے اتا کہ وی با پیغمبرانو ایقول استمرار لہرار اگئی با دغا ہوئی چھو خفکے گئی مطلع شکل چشی اس خول کلام قرآن کے دیر حضر دے فا یقول اللذین آمنو مطان رضو اللہ چھ پیغمبرانو با تسلی ورکڑا نو وی با مومنانو نو کلب اید اللہ انداد اس کلام کے تختے رہا اس انبیاء دا غزان نه بچو نا غیرو جو کیلی دی امتون جو کیلی دیو انبیاء و تصدی و الگولا نو امومنانو بوی مطا نصر اللہ تا سمولا تصدی را کوئی تو خدا امداد بکلی مانا داشا دیتا من وی اتقتیع کل چه دی قائده ننی خبر نو اگر طول کلامی وشان چه بوزی نو چه بوزی نو کلام کے فساد راشی ما تا خلق کوئی غیر تفسیر تا نچاب کیا پنزوس کال دو پنزوس کالی ویسو زو قرآن خیم از امارا شانتی لا ترجمه کی شک دے زخ پل تفسیر مسوده کیا شانتی کار کون او خلق ننجولا شو و سبا نچے پتے دا پنجاب ماستر عربی نوز دا و تفسیم القرآن لیکن قرآن کے زیاد مشکل دا قرآن دا لفظ صحیح مانا را چی مانا صحیح کی سرے دارنگی پا درس کے چا دا قرآن صحیح معنی ہوگی
چې د مخاطب ذهن ته تسلی پریږدي دی کې پوه شي او د ده په زړه کې شک پاتې نه شي. کله چې استاد ناقابل وي نو هغه معنا وکړي نو فوراً د مخاطب شک پاتې شي، ځکه هغه معنا ترجمه پوره نه کړي او ترجمه یې په داسې طریقې نه کړي چې کاملې، او چې کاملې ترجمو کې ایو سره اعتراض کوي نو دغه اعتراض به دوه ودی، یا هغه جاهل دی سب خبر نه دی پوه شوی، یا هغه زدی دی کلام کې خبر راولي. نو ته ورته وایي چې بھائی ما چې کومه ترجمه کړې هغه ته وایي ستا جواب هغې کوي. دا د قرآن اعجاز دی. ار یو وایي زه وایي شیخ هم کېناستېدم په ترجمه، موږ نه یو کال ترجمه کړي څه ټوټه پوټه څه ځی څه نه ځی، هغه هم شیخ القرآن شیخین اذان ته وایي سات سیته د بنیو سړی ته پېښور کې سودا کوله دکاندار ورته وایي چرته درومي چرته دی وی سات سیته ځم چې سات سی ولې زورګان دي ویو یې زمونږ کور کې یو لور ده هغه هم ځان کې ګوته کړی چې موږ هم زورګان دي دا به نو ځکه ځان کې به ګوته کړی موږ هم یو الکه تعالی تر دوه سینې دردي ما ته بال پخوا مما سند ورکو نو ما بند کړ بند مې ځکه چې چې بیا به شیخ تفسیر جوړ شو، تفسیر به ترجمه به زده نه سمه، قرآن کې زیات مشکل په خپله ژبه ترجمه کړو چې دا ترجمه وکړي چې د مخاطب شک پاتې نه شي او اعتراض هم پاتې نه شي. دیو جن قرآن کې تخته دیتا فصل او وصل وایي، فصل او وصل یو دے فصل کلام بیل تا، کلام بیل نه کې نو قرآن کې نقصان راځي. سورۃ بقرہ آیت یو سل یو شو ګور یعنی کلام بیل بیل نکی نو کلام کے نقصان راضی نو آل تکی پا فصل کے اللہ دین لاغل جل تکی یو سل یو اشتر قل ولین تباتا اغواهم بعد اللذی جاک میل علمہ کتابیش تا دیہودیانو دو خیالاتو چتا تا قرآن را ہے مالکا من اللہ من ولی ولا نصیر نبی تارا دا اللہ دا عذابنا معاون اندادی اللذین ازان تا کلام شو دا وصل بنکے تو وصل کے نمانا فاضی دیجی تو متصل کے اللذین نمانا بدائی نبی تارا دا اللہ نا من ولی ولا نصیر اللذین آتیناهم الكتاب اغه سره لګي نبي تعالی رضا الله نه ولي الله نسي اغه دي کتاب موږ غوښتا وکړي دا بل کلام دي، اغه بل کلام ادا بل کلام دي دا ویږي یو څل شپږ سال به پورا سپاره په دې مخ کې انکا اذا لمن الظالمين الذين اتيناهم الكتاب یقینا شیبت الظالمين نا ظالمان آغا چور کردی من آئیت کتاب ناو غلطا مانا دیو سا اِنَّكَ اَذَا اللَّهِ مِنَ الظَّالِمِينَ مانے کلام ختم شو او الَّذِين آتَيْنَهُمَ الْكِتَاب دا بل کلام دے دیتا فصل وئی داریں گے قرآن کریم کے پوو ضائعو کے الَّذِين را غلرے اول تا فصل دے البرحان کے الارفان کے ماں ذکر کردی چالتا بودرے گے که متصل ذکر کې معنا فاصلېږي دا یې سورۃ یونس کې را دي فلا انکا قولهم ان العزۃ للہ جميعا او فلا انکا قولهم باندې بوځيږي که ان العزۃ متصل کې نو کلام فاصلېږي ځکه معنا پیدا شي فلا انکا قولهم ان العزۃ للہ جميعا غم جن کی تعالی دې دا قول چا غي وای عزت تو خدای قول دی نو تا غم ننکی گا ما پا دی سمانا پیغمبر پا دی غم ننکی دو چه کافر ایزت تخلای دی
دا غلط مانا دا نہ مانا دارا فلا ذن کا قول ادا قول مکول محضوف ادا حضب شیر دوجد کسرت غم جن کی تالا دئی خبر اترے چتا تل جادوگر وئی کل ساحر وئی کل کذاب وئی کل مفتری وئی فلا ذن کا قول غم جن کی تا تا تالا دئی خبر چتا تو جادوگر بدر لکھئی ان عزت ازان کا کلام دے ان العزت للہ جميعا عزت اللہ لاس کے دے لاس کے نہ دے تو دئی تا تھا بدر لکھئی تم خبکے گا عزت اللہ لاس کے رسا عزت دا بل کلام دے داوی کے زبا ترجمہ زم گڑندے بروان مزر نظر انا سا پودرے گا زما دو دردر مطلب دائی چدا مخ کے کلام گور منفتے دے دا ختم شو داویں گے کلا حروف قرآن کے راضی نحروف گڑ ماضی کل کلّا پمانا دلا راشی او کل کلّا پمانا د حقن راضی پمانا دلا راضی لگ سورت مریم کے مومنون کے شعرا کے سبا کے معارض کے مدثر کے قیامت اور متففین اور فجر احمد کے پمانا دلا او کلا پمانا د حقن راضی لگ متففین کے او فجر حمزہ کے دے سوار رضائے کے ندانا جو تیپ پر دوار دن کے یو مانا کو کلا پمانا د لا راضی او کلا پمانا د حقن راضی داریں گے نعم دا کلا کلا پمانا متصل راضی اکلا مانا منفصل راضی کہ اسے دے قائدوں نے خبر نہیں نو آغا قرآن کی غلطی کی کلا کلا قرآن قائدہ دارا کہ لفظ دے جمع ذکر کئی مراتن واحد بھی اکلا تسمیہ ذکر کئی مراتن واحد بھی وہ جمع ذکر کئی کہ دے سری تابدار شتے آوان و تابدار شتے مگری شتے خدام کلو چی دیو سری خدمتگاران تابع داری نو آغا زانتا دی جمعی سیغوائی پا دیت بار صداکار منگو کو یعنی ما امرو کو دا ما فوج دا فتح کر لکا بادشاہ وائی منگ دا ملک فتح کر نو بادشاہ کو جنگ نہیں کرے خو بادشاہ زانتا منگ نکوائی دا وجہ دا خدامونا نوکرانا چی دا ما امرو کو دا ما فوج دا ملک فتح کر نو جمع ذکر کئی دے پار دے عظمت مانا دا واحد کل تسلیہ ذکر کئی مانا واحد بھی اکل واحد ذکر کئی جنس مراتن جمعی نو بعد خلق دے قائدے بانے نبی پوا نو بعد ملحدین ویلی دی چی آلہ گن دی ذکر قرآن کی راضی نحنو نزلنا القرآن من قرآن را لے گلے دے من دا کار کرے نو هغه پدې قاضی نه لیکوا الله ځان ته نحنو په ادبار دو عظمت وای مطلب دا چې زما ما امر کو فرشتو ته قران می وو قران دا فرشتو محمد رسول الله تعالی علیه نحنو ذکر وای دا رنګه قران کرا دی بل یدا هو مبسوطتان ندیت معنا قدرت کی دو قدرتونو کو نی یو قدرت دی ندیت کو معنا شا دلتا یدا دا پار دا شمول لے یعنی چار چاپیر زما کا قدرت دا یدا ہو تسمیہ دا شمول دا قدرت میں دے کامل فراہ یعنی سنگ کے دوار لازی چار چاپیر شی نو دا یہ زما قدرت تا مخلوقات میں چاپیر دے فراہ دے دا نا تی دولہ کا مانا تو کی یا دیت مانا قدرت کے انداؤ غلط مانا دا بعد خلق پدے قاعدے نو پوئی گی نو آگئی غلطی کئی کلا کلا قرآن کریم یو لفظ ذکر کئی آغا پا گڑا مانی نو بعد خلق پدے نو پوئی گی چیرا دل تکے ذکمہ مانا حکم نو آگا طول دائنی کی پیو مانا روانی لفظ یوی مانے گڑی وی نو دے پدے نپوئی گی جس دے یو لفظ سمانا کم لکر جا فمانا دا خوف راضی مالکم لا ترجونا للہ وقارا
سری تاثر چنے رے گئی ڈال دلو اینا رجا مانا خوف دائیں گے کل کل رجا پمانا تمنی رازی کل کل زن پمانا دی یقین دادی انہم اللہ ظنون نو دئی مگر خیال کو یقین کو یظنون دا مومنان بارک رازی یظنون انہم ملاقو ربهم یقین کئی مومنان چخدا سر مقام کے گبا دائیں گے زن پمانا دی یقین انی ظننتو انی ملاقن حسابیہ فظنو انہم مواقعوها کل زن پمانا دا خیال راشی او کلا ان ظنو الا ظنن یقین نکم پا قیامت الا ظنن مگر دا خیال یو دائی کہ زن پمانا دا یقین راگے ابر دائی کہ پمانا دا خیال دا نحاتو اغمشور چراز دے چه ان ظنو الا ظنن استثناء دی شید نفس نرالا او استثناء دی شید نفس نفائده نرکل ما ضربت الا ضربن دیکی اس فائده نشتے نتاکیشتے نفائده نشتے لکه استثناء دی شید نفس نرے اکڑا انو قرآن کے جدار آجی ان ظنو الا ظنن نو استثناء دی شید نفس نرالا ادیکی فائده نشتے دا مبرد پا دیکی مستقل رساله دا دا آگه یا قلبین سما پیدا کرو میں جب شاہ کوم دے سندوک میں چاہوا رستہ اب آگے پڑھے کہ تعیلات کری جم آسان مانا جا رہا کہ بھائی یو دا صنعت بدین استخدام دے استخدام استعمال دا لفظ یو دل پیو مانا ادوین دل پبلا مانا استخدام تعریف کو یو تلخیص کرے وغیرہ ناقص تعریف ہے تلخیص کے دے استخدام دا مانا گئی کہ لفظ ظاہر ذکر کے یو مانا چاہ او پا ضمیر سر ذکر کی نبرا مانا تے واخلا او تلخیص پیاد دی مثال مختصرمانی ذکر کردے چه اذا نزل السماء بی ارض قوم رائنا ہو و ان کانو غذابا نو سما ذکر شو مراتنا باران اذا نزل السماء بی ارض قوم کل جی باران پی امرک نازل شی رائنا ہو نو ہو ضمیر سما تراجی لے ما تے نمک باران مانا رسا اسے مانا واخوا سمان یو دل باران واغست او پا زمیر سرمی تی واقع رائے نا ہو نو سرون پا دی واقعو که اگر چا اگر خلق بدلنی نو ضروری نو تلخیص مانا کرد استخدام استعمال دل لفظ مظہرن پا یو مانا امزمنن پا بلا مانا پا سیوتی پا دی رد کرد دی سیوتی کتاب دی پا معنیو کی عقود الجمان فی المعانی والبیان اگر دیر بہتر کتاب دی سیوتی وائی نا استخدام دیتا نوی استفام دیتے ہوئی کہ یو دل لفظ ذکر کی یو مانا تو آخ لئی اور بل دل ذکر کی بلا مانا تو آخ لئی دیتے تاسیس ہوں بھائی استفام ہوں بھائی اور قرآن کے دیدی مثال دے ان ظنو الا ظنن اول ظن پا مانا دے یقین دے یقین مکو من پا قیامت الا ظنن مگر خیال جس اسنا دی چیز نفس نرانی اول مانا یقین ہو ادوین مانا خیال شو نو کلام جوڑ سے اعتراض دفع شو ادا سنت استخدام دے یا تاسیس دے ادب قرآن کے پدے طریقے گن ذہن مانا کو چدلتا لفظ ذکر سے یو مانا مراد دا اور چدا لفظ بیا ذکر سے نبرا مانا مراد دا ادا بہتر مانا دا دا مانا بہتر ادا ادا بدا دا فن بدی کمال دے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قرآن کے فن بجی کے دیر ماہر دے نور احمد اور نبی اد امام د بلاغت امام ابو نفا کے پدے فن کے ماہر دے اور زیاد بلی دے نہ دیو جن امام ابو نفا کے کلا نصورت احقاف پدے آیت راغل رے آیت کی نسم او سیر انسان دیوال دے اوسیت کے لوگ انسان تا پمور پرار سدا دخے گڑے حملت امو قرآن پورتا کڑے دے مور دل را پا تکلیف یعنی خیٹکے حمل مانے خیٹکے وزاحت ہو قرآن ادے گولے دے پا تکلیف مور پا خیٹکے پا تکلیف گولے وحملو وفصالو سلاسون جارن وحملو ہو او حمل دے انسان ادے پای پر اکول دیر میں اکی دی دامانا نور امکل نو آگئے ہوئی دے حمل اکلم دا دو کالشو
وفصال ہو دا پے پے کول اسپگ میں سیکھ لی یا دا حمل کم مدا اسپگ میں سی دی نورضا دے کی نشتے ایم وی وہ حملو و فصال ہوں سلاسن اشارن پر گیڑ کو زور دا بچی اپے پے کول دا دوارا دیش میں سی دی نو اگر دا حمل اقلم ہوتا اسپگ میں سیکھوا اور رضا دیش میں سیکھوا دنی میں سیکھے نبیت نہ سیکھی ایمان سے وہی پمانا نہ پوچھ جانا حمل دو دل ذکر دے یو دل دا حمل نہ مراد گیڑ کے گردول وہ حملو حمل تم کرن گیڑ گردول مور پہ تکلیف اپیدا شرتے نہ پہ تکلیف ختم سے کران وہ حملو دا حمل ڈیرا ہے دے گیم حمل نہ مراد پلاس کے گردول وہ حملو ال بول بچی اد پے پے کو دیش میں ایسی جی قرآن کے حمل پلاس اللہ بول رہا غلط سلطے میں نے فاتت بھی قوما تحملو رال مریم قوم تا تحملو لاس کی نیو لے ہو بچے جانے کی پکیٹے ہو آو دے وہ لے ہو نہ تو دیم حمل نہ مراد لاس کے لبول دی اگر لمبی حمل نہ مراد پکیٹے کر دوں گی استغام رہا ہے تاسیس رہا ہے یودا کے لفظ یو مانا شا بلے بلا مانا شا اب تاسیس اولا میں نرتا کی پدے فنتا سن پوئی گئی غیر مقلدین تو ہوا اتر مانا ہوتا اگئی پہ جیسے پوئی آل عزیز ست ہوئی قدری ست ہوئی تصفی جنی قدری آ جاتا ہوئی چیز تقدیر نے انکار کی کل تسمیہ دی شب زد کے خدیشی تقدیر نے انکار کو چی خدا دو وجود نمخ کی دا چیزونا خدا تنری معلوم موتا دل ہوئی نو آگئی تا امون قدری ہوئی قدری سمن ہے تقدیر نے منکر علی حدیث علی حدیث زکا ہوئی چیز حدیث نمن کردی یو حدیث ممنین بل بفریدی زکا دوار حدیث نہیں جی جمع کورے علی حدیث زکا ہوئی چیز اگر یو دائی حدیث منی بل دائی پریدی او حناف ہوتا فقی تا فقی زکا ہوئی فقی منی نمن دے دوار حدیث کرے جمع کردی زکا یو حدیث کرا دی کہ نبی علیہ السلام امین پتا ہو رہا او بل کرا دی کہ نبی علیہ السلام بروئی وہ غیر مقلدین میں دا پتا ہو حدیث سے دا بل غلط ہے حالانکہ بلوم صحیح دے منگو پتا ہو تعلیم ویلے اروئے مستمر رن ہو گئے پتوڑو مل رہا نو ہم پھیان ہوتا ہم پھیان سے کہ وہی کہ دئی دوڑا حدیث منی جمع راستے کی اور آگئی پتی اوپر سکر نہیں دی آئی وہ جائے اور چک دے نہ آگئی دور عقل سے نہ خبر پوئی دی ہر بھائی کے علیہ حدیث ذرا سیکھے یو حدیث پی دی اور بل عمل کی نزی اور تمنگا علی خدیث ہوئی او حنفیان تمون فقیر دانشمن زکوائی کیا غی جمع من الحدیث کی دارنگی امام ابو نفا فقیر فقیر ہوئی دانشمن اخیار دے دانو کی چید متکلم یو کلام امنی و بل کلام لقو کی دوڑا کلام امنی دا غطا دا متکلم غلطی اکرا دارنگی کل کلا قرآن کے بدراشم ندیو لفظ گڑی مانی او یو دائی کہ یو مانا بو کم ابل دائی کہ بلا مانا کل چ سڑے پتی نہیں پوا نگا غلط مانا کئی لکا ارسلا ارسلا پمانا در علی گل امراضی اپمانا در خضر امراضی پمانا در علی گل قرآن کے خوڑے دے پا ارسلنا الریاح واللہ اللہ الذی یرسل الریاح اللہ رالی کی بازنا او کلا ارسلا پا مانا دا خوشی کولو را جی لاس میں لڑکی لکا حدیث کرا دی کہ کلا مجرم جرم کئی نو اللہ شیطان پی دی بولی جی ارسلا مانی پی دی انا ارسلنا شیطین من پریدو شیطانان را لگل مانا ندی چه ما پیغمبر امراو لگا شیطان میں امراو لگا ارسلنا مانا خلینا دا شیطان نا قدرت لرکم وانزا چه کافر باند سوری گی نسوری گا شیطان خوش کم و ارسل حال عراق و لم زدها خوش اکر پل خر نو کل ارسل پا مانا در علی گرو اکل پا مانا در خوش کولو دارنگی مختلف مانا را دی کل مسل را دی پا مانا در مثال اکل مانا را دی در مسل صفت وللہ المثل الاعلی خدای لري صفات لوی دي
دا کم صفتونه چې ته د خدای وای چې لکه څنګه چې بادشاہ نائبان مقرر کړي نو خدای مقرر کړي نه ور الله المثل الاعلی د خدای صفت لري مثل اکل په معنا د مثال راځي ضرب لکم مثلا من انفسکم مثال دایږي صورت په مختلف معنا راځي کله په معنا د شکل راځي او کله معنا صفت رایت ربی فی احسن صورت ما رب اولید پا خیصا صفت بانده شکر نده مراد آلتا دارنگی اگر حدیث کے جرابی چه ان اللہ خلق آدم علا صورتی ہی اللہ آدم پیدا کرو علا صورتی ہی کل چا اگر فن نپوئی گی نو مانا غلط کئی اللہ آدم پا خل شکر پیدا کرده دا اگر مانا دانه دا صورت مانی صفت ان الله خلق ادم على صورته معنا دا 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 کم شکل ته ساس اوس دے نو په دې شکل ادم ما پیدا کړو دا نه جما شیو دا نو چې ادم بل خطا کړو نو شکل ما شیو دا غي حدیث دا معنا ان الله خلق ادم على صورته او سره حدیث هم ګړه خلق به نه یو سړی خپل غلام وو نبی اسلام ورته وي په مخه مو ان الله خلق ادم على صورته په دې شکل ثاني کې پیدا شو نو د خپل نیکه شي کولو لري ته دا حدیث معنا څه ده علا صورت یاره عبادت دا کوم غلام چې ټول مخ وير وانه نو په دې شکل ثاني کې پیدا نو وري وانه او صورت یې مطلب په هغه شکل چې په کوم شکل ادمو نو هغه پیدا شو مڅه شي نو او صورت یې ما تا ته زمير راځي مخ باندې سپېره مور کو ستا په دې شکل ثاني کو مڅه شي نه لري نو کله چې دې نو پیږي نو غل او اسرائیل آدم علی السلام په خپل شکل پیدا کړی په حدیث کې دا ګډ وړي وای دا مصیبت ده په دې ملک کې اړیو سره مخدس شه حدیث کې نه لفظي معنی نه پیږي په موقع نه پیږي قران نه پیږي قران کې غلطي کوي داونګه قرض قرض یو لفظ ده د دې دوه معنی دي کله کله لفظ مستعمليږي په جز د معنی او کله کله لفظ مستعمليږي په جزئین باندې دې ته مون تجرید وایي تجرید یعنی خالقول لفظ خالق کړه کول معنی نه په یو جز او اخلا قران کې تجرید ډېر دی یعنی مجرد کا په دوړ جز نه ماخلا لکه قرض کې دو جز دي یو ورکول د مالک ادم د ورکړی شي حاجت کې دې د کار کوي چې اوسره تعال له سپې پیدل کی او تا حاجت کې کیږي دې دې کار کوي کله سمانه ال اعطاء و استکمال الحاجه ورکول حاجت کې ورکړي دې د کار کوي کله کله د قرض په معنا د اعطاء راشي جز معنا واخلي کول معنا نه کې غوسته لکه قران کې راځي ان تقرض الله قرضا حسنا کور کوي الله تور کول خو اوسه ته معنا قرض نه ده مراد جز معنا مراد دی ور کول ځکه خپل په محتاج نه دی چې دغه حاجت ته پوره کړي نو بیا قرض دی له په بار د ور کول کی چې ستاسو عمل ګرځات دی لکه چې قرض ورکړي او به دې ورکړي نو لفظ قرض را له په بار د ور کول کی نه په بار د ور کړی شي له غاټاره تا بارکی دے قرضا کلا کلا رفض ذکر شی دا فیل دو جزئی یو دا فیل جزئی شروع کول ایو دا فیل جزئی ختمول دا دو زمانی دی یو چه تا وحل شروع کول آغا زمانه دا بلکی وحل دے ختم کن آغا زمانه دا هر فیل دا زمانی دو جزئی کلا کلا دا فیل پیو جز ذکر شی لکه حدیث کرا دی صلا بی جبریل ہی نصارا دل کل شیم مثلے ہی نظارت شامس ما سر مسکڑو جبریل کل چنور کنڈو کے دو نو صلا مادی سی غلا مانا ہے داشوا ما سر جبریل مز ختم کرو چنور کنڈے دو یعنی دو استیوان مکی مز میں کرو او خدا مانا شو دیا صلا بی جبریل ہی نظارت شامس ما با سر مز جبریل یوزا اکڑے ہو آغا وقتی چی نور کندو که ده نمسر مشکره ننه ده صلا مانا شروع کول دی مانا دادا مون شروع کما سر جبریل
کلا کی منز کنڈوش دلتا کی خیل پا مانا دے تدار زمانے دے او بے دے عزیز کرا دی وَسَلَّا بِيَ الظُّهْرُ اِنَ سَارَ ذِلُّكُ لِشَيْمِ مِثْلِ ختم اکما سرموز چه نور چه زم سور مثلین پر رسید لانا چی شوروی تو نیو دا کی صلح پا مانا چھوڑو کی لو ادویم دا کی صلح پا مانا دا ختمی لو دانگی قرآن کی مرازی وما رمیت اذ رمیت ولیکن اللہ رما یو دا کی ہوئی وما رمیت تاویشتل نیدی کری اذ رمیت چی تاویشتل کری نا غورا تا مانا کار اول وی تاویشتل نیدی کری بل دای کی ہوئی تاویشتل کری نا ما رمیت نفی دا انتہا دا ذکر ویشتل دوک مانی دی یو دی کانی را خلاسول ادویم دی سترگو ترسول نو مانا دار دا وما رمیت ندی ویشتلی کافر تا پسترگو که از رمیت کلچه شکی دلاس نو ویشتلی کلچه تا دا شکی دلاس نو ویشتلی نو کافر پسترگو کتا ندی ویشتی ما ویشتی مانا دارا انتفاع کئی دی انتحا دا فیل او اس بات کئی دی افتدا دا فیل مانا دارا لاس نشگی ویشتر ستاکار ہو خسترگو تا رسول ستاکار ہو کلچه سرے پدی قیدو نی پوا نو آقاو یرد آسن چلش یو حدیث کی راجی دا بخاری دا حدیث بخاری کی نشپک زیادہ ذکر کرے لے حضرت سلیمان علیہ السلام وی چه نن شپا بازا خود سخزم چه زما زامنو چی نو آقای بازان سرکم جهاد بکن نو یو حدیث کی راجی چه دا سلیمان علیہ السلام خودش پیتا بل حدیث کی راجی چه دا سلیمان خودوی او یا بل حدیث کی راجی چه وکان لو سسین امرتن دل سلو دویشی لخدی خوش پیتا و خطول وی مودودی وی جا حدیث عقل نمانی یو شپکی سرش که تو غزر سنگ موتی یو دا حدیث دا صحت دا مودودی عقل لے دا پا کنوی دن راواتا جا خوفاقو دا حدیث دا صحت تا عدلو اتصالو سقطوبو مودودی وی چیزا ما عقل نمانی دا حدیث عقل نخلاف لے انو آقا پا دی حدیث جارا دا کرده که یو شپکیش که تو غزر تو مشکل را بل پا حدیث که دا اشکال لے چی او دای وی شپیتا بل دای وی او یا بل دای وی سلو نیمی شلی نو بل بکی دا اعتراض رکن فقال لہو صاحب نو بل پی دا اعتراض رکن مراد صاحب نا اصف بن برخیال ہے اصف برکو گی چی انشاءاللہ و انشاءاللہ دے انہیں دا تول غلطی ہو لے کئی دا دے فن نمیلی ماہر کم دا اعتراضی شپیتا خدے نو مراد تینا اصیلی کم ځای کې چرایي او یا نو مراد تن اصلې ویني پاکي چې کم ځای کې راځي سلوني ویشلې نو مراد تن اصلې ویني کاغه طاهر وي که حایدې یعنې سمانه ټوله خوځي که په حیض کې وي که په طهور کې وي اغا سلوني ویشلې نو راي وي سلوني ویشلې چې کم ځای کې راځي او یا نو مطلب دا لري چې طهارت کې وي حیض نه پاکي نحیز نپا که کمیندی وی اکا حره یا غاوی آئی چه کم دای که رادیش پیتا نمرات تینا حره خده چه پاکی وی دیوار سیدی و دل دا پنور تا انو دو اعتراض کو بلوی فقال له صاحب وی مراد صاحب ناسب برخیاری نو در روز و حدیث نور رسطر زیم جل چاہی که مصرح دی فقال له ملک جبریل امین ورطا انشاءاللہ دیو نوی نو کار نپر کیجی نو داغه یو ټوټه بچی ته راشه د صاحب نمراد داوی ځل کی بوخاری په اول روز سیوا خو دین جل په عزت نو یاد قران جو تنی یاد چې دا واقع کم ځای ده په دین کې چې دا سو ځای ده انو دی نو دا فند چې د سری کم سی کم کم کتاب کې للی چې اول نه تر اخره خیاجی هغه له پته ورځي دا عزت ترجمه ورته وګوره بخاری له لو 50 روپیه ودی کور خو طالبان و سند واتی یاره د اوس ملک له عجب دور دي دمدري پادشاهي کې لندو و پنجو هماش سپایي اس پته نه لګي خو کلا کلا په دې طریقې دا څنګه قران کې
یو لفظ مستعملی گی تو مختلف معنوں کے لک امت قرآن کے پنو معنوں سر مستعمل چھے او دو تدا پتنے لگی چل دے مانا سنگوں کم لک امت پمانا دل راضی امت پمانا دیو سری راضی مضبوط سڑے ان ابراہیم کان امتن قانتان ابراہیم مضبوط سڑے ہوتا بیدار بندہ او کل کل امت کو مانا دمدیرا جی ود کر باد امتیں یاد یوسف لرا پتری مدے امت کو مانا دیر مدے نو کل کل قرآن کریم یو لفظ مستعمل یو ذائقے کے یو مانائی او بل ذائقے بلا مانائی کل چدے پدی نپوئی گی نہ ٹول پیو لین شری ٹول پیو مانا شری دا نوئی چوری کا چزور فرق حکم دار امت پمانا دین راضی انا وجنا آبانا علامتین منگ مشران منزلی علامتین پیو دین باندھے نمنگ پا دین باندھے روانی دار امت قدوت ہوئی پیشوات ہوئی دار لفظ قضا دا یو مانا دا او دا قرآن کے بعد خلق کوئی پکنزل اسمانی سلیلی او دا پنل اسمانی مستمل دے کل قضا راضی پمانا دا فارغ کے دو فضا قضا تم منا سکا کوم دے سمانا دا کل چ فارغ شوئی دا حجنا نو قضا تم قضا پمانا دا فارغ کے دو کل قضا راضی پمانا دا امر فضا قضا امران کل کہ اللہ یو امر کئی امر نمانا امر کل قضا راضی پمانا پورا کولو ومن من قضا نہ بہو بازو پل نیٹ پورا کرا کل راضی پمانا بیلتون قضیل امر بینی و بینکم فیصلہ دماستا تر میں دوشا دارگی راضی پمانا دا حالات لقضیا الیہم اجرہم حالات و پیراشی کل قضا پمانا دا وجوب لما قضی الامر کل چے اگا خبر ایک لکھا کرا اکل کل راضی پمانا دا ختم دو ابراہم لکوالے اللہ حاجتن فی نفس یعقوب قضا کل راضی پمانا دا خبردار آئے وقضائنا الی بنی اسرائیل خبر میں اور کڑے ہو کل پمانا دا وحی وقضا ربکا اللہ وحی کرے دا کل مختلف معنوں سے راضی نزول کل کے اوسرے پدے اصلاحات نہیں پوئے اگر ٹھو پیو ڈنگ پوچھے اور کہ قضا یو مانو کی حالانکہ اگر پدے فن نہیں پوا کہ دا پید بار قاعدوں سرا زکم مانا کو ملا دا سو طریقے ما ذکر کرے عزب ان شاء اللہ پخل ترجمہ کے کہ کل مانا کوم نظب عام چدل تک حذف ہو آ محسوس میں رہو کل زبان دل کے لفظ مانا مشترا کوا دل کے دا مانا مراد ہوا اور پارے بدل دلیل ذکر کم نمو حسرین کل کل بزو ذکر کم چل تا فائل حذف ہو دل تا مفعول حذف ہو دل تا مبتدا حذف ہوا دار یہ دل کے لفظ دا مانا ہوا دل کے دا مانا ہوا پتہ جی کیسا رہا داریں گے کہ کل زو تفسیر کم تفسیر مختلف طریقے دی یو تفسیر دا دے کہ قرآن کے اوزائے مشکل راشی نظر قرآن کے بل رہا ہوا رہا کہ دا حل قرآن پر خلق کرے لیکن آپ قرآن تا سخیر دی ابراہیم علیہ السلام واقعات چاہ قدوہ اعتراض نمازل صورت حجر اور صورت داریات رہا ہوا رہا نماوی کے معنی گورا سن دارا القرآن فسر بعد و بعد نظر جی کلمانا کم نظر زرزر ایتون رہا رہا چدا آیات پلانی دائی کے دے پلانی دائی کے دے پلانی دائی کے دے دیتا الوجوہ والنظائر ہوئی نظائر سمانا دے آیت نظیر قرآن کشتے پدے بارے دے محمود ابن حمزہ کرمانی تفسیر دے النظائر فی القرآن آخر تفسیر دے آغاز دے استیعاب کر دے اکثر اگر جے خلق آغاز کو فتن پوئی ادا گئی نم سر تکرار
نو قرآن سر چې یو لفظ بیا بیا ولې ذکر کړو دې کې څه سر دی؟ اسرار التکرار دا غره تفسیر نوم دی. زه به ان شاء الله دا غره تفسیر خیم چې وردا معنا وکړی دا یو لفظ یو ځای مستعمل شي زه یې درته وکړم چې دا پلان دی کې دی. نو اول زمون طریقه ته تفسیر دا ده چې قرآن تفسیر کړی نو زبر ځای ته منظم لکه قرآن کې راځي چې آدم علیه السلام کله دا نه وخوړه نو آدم علیه السلام فتابه توبه وکړه او موږ هغه ته کلمات وښیې نو زه به وښیم چې کلمات چې آدم علیه السلام ته الله ښیلي دي نو هغه کلمات کوم نو تفاسیر کې راځي چې به حق محمدینو یو حدیث کې راځي نو زه به وایم چې نه اتیشتم آیات سورت عراف کې راځي او کلمات چې آدم ته ښیلي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين هغه کلمات دا قرآن خپل تفسیر کوي چې آدم علیه السلام تمام کلمات ښیلي او غدا او غنور خلق چې وای نور کلمات نو هغه د قرآن خلاف وای اوس بعد خلق وای آدم علیه السلام تخلای کلمات څه ښیلي چې کله هغه خدای پیدا کړ نو یې کتل د عرش پاسه لیکلي لا اله الا الله محمد نو کله چې دانه یو خورلا نو آدم علیه السلام سوال وکړ اللهم انی اسلک بحق محمد ان تغفر لي نو خدای ورته تا محمد څه پیژندل دی نو آدم علیه السلام وی لما خلقتنی بیدک فرفات راسی فریت مکتوبا علی قوائم العرش لا اله الا الله محمد رسول الله فعلمت انک لم تذف الى اسمک الا حبل خرسی لے ما سر پورته کا دا کلمات نو دی نو الله ورته خودنی بحق محمد ولولا محمد ما خلقت السماوات والارض نظام یو خدا کلمات ته قران نه خلاف دي نو دا معنا نه ده دین دا حدیث ته قران نه خلاف دي قران وای وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون او حدیث کرا دي کتن نو مخلوقات نو پیدا کړې دعا دریم زه داوام چې دا روایت صحیح نه دی دا روایت حاکم مصدرک کې ذکر کړل او غشیه دی او دا غدا کار دی چې دا چې الفاظ دا چې حدیث سره لري اگر چې هغه لوی سره دی لیکن یې تو رنگ کې نه نوځي ادریم سلورم دا غ روایت ثابت نه دی البصائر کې په دې ملک کې د قران شروع کې دوه نمک ما سوچ کړو چې دې ملک کې موانع د قران سړي یو معنی دا چې خلکو دا غلط غلط روایت راځي مګي قران کې نو دا قران کا توحید یو دی دا حدیث کراغلی دا حدیث کراغلی لکه اوسم د امیانو پلاس کی کتاب دی هغه کو یې د امام اسلام وسیله نیولې و نو قران نه په بند شيری نو ما سوچو ته چې یو د معنا موانی د قران د تفسیر از ترجمه نه دا غلط روایت دی موضوعی روایت دی نو ما پاره زمانه کې دا سوچ وکړ چې دا قرآن نی درشه د لار نه نو قرآن ته خلق نه راځي چې دی غلط روایت رد نشوي نو قرآن ته خلق نه راځي نو زوره ګیدم ما دو کتاب په دې فن لیکل یو کتاب نن زمما الملتقطات من الموضوعات انو لشي د احادیث موضوعات هغه اوس مخطوط پاتې دی هغه زمانه کې ما مکمل کړی سن 34 کې مالیکره سن 2383 داغه 15 کال وشو ما خپل چې دا حدیث مو دی دین د خلکو غلط شوبې داغه باره کې مال مسائل ولې تا دا مغه دې په خوانې دي چې دا اعتراض شي کوي دې دا جواب دی دا حدیث چې دا صحیح نه دی دا البصائر متعلق د قطر شیخ زما کتاب په شو نه په تفصیل لیکل دي اوسم چاپی یې رسا چې ما په مقصد مې دا کتاب نه لیدلې انا ما دا عالم لیدلې چې هغه په حدیث کې سندن مثلا دا مفصل کلام دی خپل کتاب دا مکمل کړي اگر چې ریفن کی کتابونه ما ډېر لیدلې خو ما دا کتاب نه لیدلې اوس مون شای کو پاتې شه ته بل کال ته ان شاء الله وشي نو دا دوه کتابونه خرن دي ما لري کړ نه نه درېم خرن دا چې په تفاسیر باندې پیدا
سیفی چند دار زمخشری استاد زمخشری کی نمی طرح کی در جائے سیفی پر لسمہ کی دا انگا پنگا بے خرول دارنگی تفسیری حسینی چلے اخدا ترجمہ کرے دا نو پدے پتہ نو پوئے دا چی ملا حسین شیو تنو سنی 911 کے حسین کاشفی دہرات دا غدر نو کتاب نو دے تفسیر حسینی دا سوک نو پیج دا سوکو نما دا غدر ترجمہ و خیرہ چی دا شیو شیگان ماتم کے پتہ دارنگی مجمع البیان دا توسی دا دوری سفید دین توسی نما فرق و فرق نما پدے فن کے نیل و سائرین نو دیتا فیدہ فاتر نو پتیرین کہ کم سے کم دور پتہ خورتو لے گی گنا چیو دا تا مفسر سوک دے لاہور کے ادھر مارا چاوے کہ پدے طبقات المفسرین کی کتاب سے میں آؤ ویستا بیس ضرورت ہو میں زمان کتاب ضرورت یو دا دیو کہ سیوتی طبقات المفسرین لکلی لیا کہ شپکش لی مفسرین دی زمان پی کتاب کی ضرور دی سیوتی نحر پاسی شو زمان کتاب تا ضرورت ہو چیزیں مکمل کم یو دیم سیتی دا مفسرین و دا تفسیر نمونہ نو دا ذکر کرے ما پا خپل کتاب کے دا تفسیر نمونی ذکر کرے چی دا مفسر چی دے تفسیر کئی نو دا تفسیر سا نمونہ دا ما خلق تخیلی بھی دا دیر پارا چی زر دا مفسر حالت خیم چی خلق پا دیر پوشی چی دا تفسیر دا نمونہ دا تو در مفسرین و تفاسیر لکھلی گی خدای نیلی لکھلی چی پر درم صدای کی تفسیر سنگو پر درم کی سنگشن پر درم کی تفسیر سنگو سلورم کی سنگشن اداولی بدل شا نزو چی کل قرن ختموم نزو پا آغی کی داو خیم چی پر سلورم قرن کی تفسیر زکا بدل شا چی درم پر درم پیڑای کی بدتیان پیدا شا مرجیا معتزلا نو مفسر تا ضرورت پیدا شد چرا غیر دو کن نو آقا تفسیر که دیده ایرد شکر کن دارنگی پا داغن اما که صدای تا احادیث موضوعات پیدا شد نو مفسر پل تفسیر پا صحیح حدیث ہو لی کن چا موضوع حدیث که مفسیرین رو دن نکری دی آقا لرکم دارنگی ار صدای چه ختمی جی نو ما پا تیر سو صدو کلام کرده چه پا تیر سو صدو که پا تفاسیر که نو دلی بل سرائی که مفسر تا عجد پیدا شد چیزا پل تفسیر بدل کن زکا خلق نپوئی گی پا دے باندے چرا دا تفسیر اولی بدل شد او دے تفسیر که دارنگی پا مخ سرائی که مفسر کلام اگت کرو تفسیر اگت کرو فقط تصدہ بعض المحققین پیاد القرن لتلخیز و تمہیز و تمیز مما جمع المتقدمون من الغص والسمين والمقبول والمردود ورواية أهل الكتاب ففسر القرآن بما هو المسند الصابق عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الصحابة والتابعين آغي كداو دادا تفاصيل ندلق بل صدائي كدا شو آل صدائي باني ما كلام کرده داس كتاب ما تفاق كيو خايا شاقا هر صدائي مفسرين باني كلام کرده او ضرورت پیش کری اگر دا مفسر نمونہ ذکر کری میں دا سنگی نا داودی پا خل طبقات کلی کلی دا نا قاضی ابن شعبہ نا سید چیز نا زمان کتاب ضرورت داو یا سو کا سناسو زمان کتاب یو خود ما تاوی دا خود ایجی پا کتاب دی میں زمان کتاب چا کتا لینے دی تاریخ خود شتے پکے نا مفسرین و طبقات شتے پکے تفاسیر چراک لے گوری ناور خدا مفسر ترجمہ گورا بعد مفسرین بھی نہایت قابل دی او دا قابلیت انتہائی نشتے خو نہایت زندگان دی زنان خلی کفر او شرک و بدعات دن کری قابلیت خوی دور علی چی ٹول تفسیری لکلے دے بے نقاط یعنی پر ٹول تفسیر کی عربی دا سے راوڑی دا چی دا نقطے لفظ نشتے بے تے سے زوے غین قاق دا نشتے پسید دا سا عربی جوڑا کرده یعنی عربی دا آغا الفاظ جوڑا کرده چه دا آغای نقطه نشتے من دکن تا فکتور که یو کر خو جوڑا که دی نقط تاجبه آغا دور ماهر ده چه طول تفسیر ذکر کئی ما دا آغا تفسیر نذکر کرده بسم اللہ الرحمن الرحیم
لما رحلا ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأدركه الصام وسمع العاص وكلمه عسور لا ولد له لو أدركه الصام هلك وحسما اسمه صلى الله عليه وسلم. دیکھو اس سے نقطہ او بیا اشعار روڑی لسحر حلال و سطوت لسمه وما هو سحر او تلسم محرم. یعنی اشعار ان دا سے روڑی مائر دور دے درے جلد کے سوات الالحام تفسیر دے او دورا ماہر دے لیکن تفسیر کے تلگن دے کفر و شرک دیو جنا داغه پا افاد کے خلق ذکر کئی چه داغه افاد پسو سال تاریخ فیدی مردار شد مقرر بچار مردار بنار دای تاریخ دی محسین ورد مردار ورد کٹر کیا و بیمان دارنگی دا محسینی نمونین ذکر کن دا قرن تفصیل و مکم دی دا پارا چه خلق و تا پتر ورگی چه دا محسین سوک دی دی آتیا تا بابا ورد تفصیل ورد یعنی شد بدنو دا دره کتابون زمان ملتقطات البصائر امیل السائرین دار دے خرن لڑکول دا پارا چه کم سی کم یو سرے دے خرن مانے پندر کی طبقات المفسرین ما شایفو دا مدر نمانا یرا ما دا سنا اعلی خلق دے خب دیا ما پیدا سوق و پیدایش بکی لائق دا سیتی کتاب شپک سالی اتخیر دے ما پندوس رو پیدا سکتے شپک سالی اتخیر دے او سنوشتے پندوس روپے مانی ماں آستے ہو دا داودی کتاب پا دو سو دے انہیت مختصر اور دا ما کتاب مقابلہ کور سر نو کل چا سرے دا مفسر نے پوئی گی نو تا دا چا خبر رکے برای نام نو یو طریقہ دا تفسیر دادا چا من پا دے دان پوکو چا قرآن کے شرح کرے دا نو بل مقامتا دویم کچر قرآن کی نی فعالے کبھی حدیث فَإِنَّهَا شَارِحَةٌ لِلْقُرْآنِ تو دین قرآن کی نی نبی حدیث پس لاشا ذکر حدیث شارح دا قرآن دی اور درین حدیث کی نی فَعَلَيْكَ بِعَقْوَالِ الصَّحَابَ نو لازم دی پتا باندے چید صحابہ و رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اقوال خفیان ذکر آغی وحی صحابو اور شاہد دو وحی اور کاغنی فَعَلَيْكَ بِعَقْوَالِ التَّابِعِينَ بیار تابعین و اقوال اگورا تی تابعین و سرنگی مانا کرد تفسیر دی فسر نلی فسر بیان و کشفت ہوئی اب آدی خلق وی دی تفسیران نلی تفسیر ہوئی ترمامیٹر تا لگتا کنگ جب ترمامیٹر باندی سرے حال معلومی نو دارنگی پا تفسیر دی قرآن مطلب معلومی دی نو دا قرآن مطلب چه پا دیو پی جنی چه دلتا حضرت دے اختصار دے اشتراک دے سمانا مراد دا چه دے معنی معنی تک پوئی دے دارنگی دا لفظ پا سو معنی مستعمل دے دارنگی دا اسباب دا غلطائی نبچشی یو چه پا عربائی بانی پوئے که پا عربائی نی پوئا نسو تفسیر نشی پوئے لگا بعض خلقو دے معنی کرے دا فَنْكِحُوا مَا تَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَائِ مَسْنَا وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَنِكَاحَ وَاخْلَي آچِ پَسَنْد سِي تَازَ دَخُدُنَا مَسْنَا دُوَا دُوَا دُرِ دُرِ سَلُور نو بعد خلقو مانا کرے دا فَنِكَاحَ وَاخْلَي دُوَا او دُرِ او سَلُور نو نو خلقو مَسْنَا دُوَا سَلَاسَ دُرِ دُوَا دُرِ تِنزَ وَرُبَاعَ